څو مهم خبرونو سرټکی. اوبو د ویش منظم سیستم رامنځته کړی. حرکت سرمایه گذاری از اینا خودش یک نوع حرکت خوب بر اقتصاد، بر جامعه و بر افغانستان به شمار می رود. حقوق بشر حق دی، شده حقوق بشر بلالا بس آقا حقوق بشر دی. دا بخونګه مهربان سختن زوک په نامه سلامونه وخت مو بخیر. نن چهارشنبه دی، غویا سور 12 مده چې د میل لومړی نیټه سره سمون لري. زه محمد فرید ستانګزیم. تیر ستلو زرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د کابل پولیټکنیک پوهنتون د زده کړیالانو په فراغت غونډه کې ویلي چې اسلامي امارت به هیڅکله هم د نړیوالو فشارونو ته غاړه کښېنږدي. بلخوا د لوړو زده کړو وزارت سرپرست د محمد ندیم وایي چې نړیوال هر موضوع بشري حقونو پورې تړي. اسلامی امارت د هیچا پرمایش او فشار ته نه تسلیمیږي، بلکې خپلو علمي قدرونو او مسلکي ظرفیتونو ته ارزښت ورکوي او علمي بنسټونه او محترم استادان د هیواد بچیانو ته د اسلامي او ملي ارزښتونو په رڼا کې سالم روزنه ورکوي. چاغدا نه غواړي افغانستان کې چې داسې سپیڅلی یو اسلامي نظام راشي، نو کله په دې د سوشل میډیا د لارې، د دجالیت د لارې هغه منفي تبلیغات وکړي چې اسلامي امارت هغه رشد نه ورکوي، خصوصا عصري علومو ته. این خیال است و جنون است و محال است. هر وخت دغه یوه حربه د دشمن په لاس کې ده، د حقوق بشر په نامه. حقوق بشر هغه دي چې د حقوق بشر بلله بس هغه حقوق بشر دي. که دده یو سړی یو ځای قتل سو، پر یو تعمیر باندې حمله وسوه، دا ټوله ملک په هغه کې ملزم دی چې بس دا د حقوقو د بشر ناقضین دي، دا تروریستان دي، د ټولو خلکو قتل یې جایز دی. نړیوال بانک وایي چې د افغانستان اقتصادي ستونزو پر وړاندې د مبارزې لپاره د 40 میلیونه ډالرو مرسته تایید کړې ده. د نړیوال بانک په وینا دغې مرستې 70 میلیونه ډالره د افغانستان د امنی صندوق او د نړیوال پراختیا انجمن له لارې لګول کیږي. حرکت سرمایه گذاری از اینا خودش یک نوع حرکت خوب بر اقتصاد، بر جامعه و بر
افغانستان به شمار میره و در حقیقت نوع برگشت با احتیاط بانک جهانی در افغانستان است که کلشان بی پیشینه است. اینا از این لحاظ سرمایه گذاری در هر جایی که باشه، در صورتی که مدیریت درست انجام شده، من فکر میکنم که مسئولیت و ثمر بخشی خود داره. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې امریکا به د خپل هیواد ګټو لپاره له هیڅ ډول هڅو څخه پشانه شي او له اسلامي امارات سره د تعامل لپاره چمتو دي. د یاد وزارت د ویاند مرستیال په یو خبرې ناست کې ویلي چې د اسلامي امارات سره د تعامل افغانانو د ملاتړ لپاره او د امریکا ملي ګټو ته مهمه ده. همدارنګه وایي چې له اسلامي امارات سره تعامل د امریکایي وګړو خلاصون لپاره هم د خبرو اترو لپاره یو ښه فرصت برابروي. ایالات آمریکا هر کشور سیاست خارجی را بنابر منافع ملی خود یا فایده خود پیش میبره. بنان آمریکا خواهان تعامل با طالبا هست، چون میخواهند که در این قضایا خود از دخل بسازه، رای برای خود عدیه سیاسی میسازه که گویا زندانی های ما هستن و حقوق بشر و توریزم و این مسائل در حالی که این مسائل حال هم صحبت دارند. ارتباط هست دفتر دوها طالبا برای آمریکا در تماس هستن و سفارت غیر مستقیم آمریکا هستن. تعاملی که امریکایی ها با مردم افغانستان صحبت میکنن، اگر این تعامل در چوکات قوانین بین‌المللی و رعایت حقوق بشر باشه و منظور باشه برای قوانین حقوق بشر و آنچه را که امریکا شعار استفاده میکنه به نام حقوق بشر، یقینا به نفع مردم افغانستان است. اگر این تعامل به خاطر رعایت چند زندانی باشه، فکر میکنم این نوع تعامل به درد بخور مردم افغانستان نیست. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي هرات ولایت کې د شیعه مذهبو پر جماعت وسلوال بریده په غبرګون کې د پیښې څېړلو او عاملینو ته د سزا ورکولو غوښتنه وکړه. توماس ویسټ پر خپله اکس پاڼه دا پیښه ترګریز برید بللی او لیکلی دي چې متحده ایالات دا خونړی برید غندي. د یادول وړ ده چې دوشنبې په شپه ناپېژندو وسلوالو د هرات په ګذرې ولسوالۍ کې د امام زمان جومات پر لمونځ کوونکو برید وکړ. حمله بر مسجد هرات یک حمله وحشیانه و تروریستی بود که دشمنان مردم افغانستان میخواهند که توسط یک عملات جنگهای استخباراتی و سازمان یافته را میان ملیتهای با هم برادر افغانستان سازمان بتن، ولی مردم افغانستان هوشیارانه تمام مسائل بالایش فکر میکنند و هرگز زیر تاثیر هیچ حملات تروریستی نمی روید. د ستاندرد ملي ادارې مسؤلینو خبر ورکړی چې د فرا شیخ ابو نصر فراهی بندر لارې د ایران ته 3 موټره بې کیفیته تیل ورګرځولی دي. دغه ادارې ویلي چې د څار له مخې د فرا اویا میل بندر څخه 3 موټره چې کیفیت یې له ملي ستاندرډونو سره سمون نه درلود دوی هیواد ته ور لیږدولی دي.
داب دا سیال که دا چیل دی وړاندې هم یا دی اداره هیواد تا دی زرگونه تونه بکیفت تیرو دی واردولو مخنی ولی دا. دا رازیت ویچه دی هیوادوالو دی رختی او غره جوان دی تزمین پا موخه پر طولو تولیدی وارداتی او صادراتی توکو ملی ستندردونه پلی کوی. او جزن ورکوی چو دی غیر میاری توکو پا واردولو سره هیوادوالو لستون سره مخ کری. د اوبو او انرژي سرپرست فراولیت ته د خپل سفر په ترس کې د بخش آباد بند د رغونې له پروژې لیدنه وکړه. د اوبو انرژي سرپرست د بخش آباد بند مهم بولي او د دې بند کار پر چټکتیا ټینګار کوي، بلخوا د فراوزدونکې د بند د رغولو پر کندي کاري نیوکه کوي او د مسؤلینو څخه یې د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. د کمپنی رئیس صاحب ته ما ورته وویل چې نور تاسو کوښښ وکئ چې بیا موږ دې ته مجبور نه کوئ چې موږ د افغانستان اسلامي امارت له مشرانو نه یا د اقتصادي کمیسیون محترم مرستیال صاحب نه یا تدارکاتو دغه پروسه بیا موږ بیا بل کال ته تاسو ته تمدید واخلو. نو دوی هم په دې کې هلې ځلې کوي چې انشاءالله موږ له دور کوښښ کوو چې په دا خپل وخت کې مقرره وخت کې دا کار تکمیل کړو. ډیر خوشاله سو چې وزیر صاحب رالی خپل دا کار بیا هم ولیدی. نو دغه کار چې دی خو روان دی، هماغسې په چټکیا نه دی لکه زموږ د فرا د ولس چې هم تمه امین ده. یو مو دا خواهش دی چې کار څه چټک سي او کار ښه په تیزۍ کې سي. او بل هم دغه اوبه چې اوس موږ تاسې وینو چې دا د روانې دي، دا دوې میاشتې نور دوام نه کوي، دا اوبه وچیږي. نو دغه د کاسې کار چې ورسره شروع سي ډیر ښه دی دغه کار سره. بهرنی خبرونه کې دا چې د امریکا د بهرنی چارو وزیر انتونی بلینکن منځني ختیځ ته د خپل سفر په ترڅ کې نن چهارشنبه اسرائیل ته تللی او د هیواد مشرانو ته ویلي چې غزه کې د اوربان وخت ده. بل دا چې علي خامنه ای په غزه کې د جګړې په اړه د محصلینو د اعتراض په اړه د امریکا پر غبرګون سخت نیوکه کړې ده. نور حال په چمتو شوي راپور کې قدر موندون که پام دستر مخابره طولگا پایت و رزدل ملتیا و پام درنیس خمو منندویم علام و من.